السلام علیکم د لالونو ګرانو قدرمندو کتونکو لیدونکو او اوریدونکو. نو کوشش مې دا دی څنګه چې تاسو ګورئ وینئ چې زه په دې خپل چینل باندې په دې لالونو کې داسې خلک تاسو سره مخامخ کم رابرسیره کم وایي چې لال په ایرو کې نه پټیږي. هغه خلک چې د فن ډېر لوی خدمت کړی دی، هغه موسیقي ده، فنون لطیفه چې څومره دي، نو زما کوشش دا دی چې دغه ټول خلک د کیمرې سترګې ته مخامخ کم او تاسو ټول د هغوی د ژوند سره سره د فن نه هم خبر شي. دې وخت کې چې کوم څه نوم ولا ورکم، ډېر لوی فنکار، ډېر لوی شاعر، ډېر لوی هنرمند، که ډرامه ده، که د ریډیو ده، که د ټلویژن ده، که سټیج دی، نو شاعر هم داسې چې ډېر لوی نوم لري او د ده ډېرې نغمې په ریډیو کې ریکارډ شوي دي، په ټلویژن باندې ریکارډ شوي دي. خو ګمان کومه چې د دې بنیادي وجه دا ده چې شهرت لري خو په عامو خلکو کې نه، په خاصو خلکو کې، هغه خلکو کې چې ریډیو اوري یا په ټلویژن یې ډرامې کتلي. انشاءالله اوس به عام خلک هم د دې د ژوند او د فن نه خبر شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام وجی صاحب، څنګه؟ په خیر راغلی، په خیر راغلی. نو نوران شاه طوفان صاحب جی، دا راته وایي چې نوران شاه طوفان صاحب څوک دی، د کوم ځای دی؟ بس نوران شاه طوفان یو ساده باده سړی دی، کلیوال، او بس بته چې یو زمیندار غوندې سړی دی، د زمیندار کور کې پیدا شوی دی، او زمونږ علاقه چې کوم دی ریچن مندړی ری محال ورته وایي، اریچن مندنه مندلی سره خوا کې ری محال یو کلیو، نو په هغې کې یو بانډه کې زما پیدایش شوی. دا بانډې څه نوم دی؟ هغې خو زمونږ اترو د هغه په نوم مشهور غلام حسین باچا کلی که نه. او بیا رالو داسې روډ طرف ته ما کور له ځای واخیست، نو اوس زه چې کوم ځای اوسېږم هغې ته وایي شالم جوړ پل، شالم جوړ پل پل، او د مندړي نه هم ورته لار ده، د تنګي نه هم ورته لار ده، د ریچن نه هم ورته لار ده، داسې چوک کې پروت دی. نو نن سبا ما هغه دی کې اوسېږم. او طوفان صاحب مومند دی په قام؟ نو نه، زه خو مور مې مومنده ده او په خپله موږ سیدان دي، لکه مور. ماشاءالله ماشاءالله. ښه، طوفان صاحب دا راته وایي شي زیږون نېټه راته خولی شي. نو دا زما په خیال چې اسې د کم چې اوریجنل چپن دی یا چون دی، نور په شناختی کارډ کې 1961 دی که نه؟ چون چپن په شناختی کارډ کې لا د نښې د ویشتو نه. خبره داره که نه چې هغه بعضې خلک مطلب دی که تاسو کتلي دا شناختي کارډونه پخوا به چې لیکلو ته څوک راغلی که نه، نو که او که سکول ته به هم سړی ته د 10 کالو به ویل 15 کال پنځه به ولیکل. ښه، طوفان صاحب سبق ته چېرته وایي، څومره دی وایي؟ سبق ما خپل کلي کې رمال کې دویم دریم جومات ویلی و، بیا ریچن ته راغلم، ریچن کې مډل سکول و، بیا هغې کې هم سبق وي، بیا هایي ته لاړم بدرګې ته، هلته مې وي بدغه. نو رونه خویندې د والد صاحب د څه نامه وه؟ والد نوم یې امیر شاه. امیر شاه، سید امیر شاه. سید امیر شاه. او رونه نور شته؟ رونه شته، د خیر. کشران مشران؟ زمانه ټول کشران دي. مشر ورور چې زما کوم و اکبر شاه نوم یې و، هغه ډرایور و، ټرک به چلاو، اکسیډنټ یې کړی و، هغه په 1988 کې وفات شو. الله دې وبخښي. ښه، امین. نو بس هغې یو دو ماشومان پاتې شو، دواړه اوس چې کوم دی نو مطلب دا چې یو ما پولیس کې برتی کړو، نوکر دی، او بل خورې واده شوی ده که نه. نو نور باقي زمانه درې رونه دي، کشران دي. اوس طوفان صاحب دا راته وایي چې د فن د ابتدا مو څنګه وکړه؟ ډرامه کې تاسو راغلئ، شعر و شاعري کوئ، مزاحیه ډېره ښه ښایسته شاعري کوئ. ستاسو دلته یو ډرامه وه چې هغه زما کله چې زما د لاسه هغه سړی لګېدلی و، هغه په کوم کال چې زما د لاسه سړی لګېدلی و، په هک کال ما د حکمت کار شروع کړی او تر نن یې کوم. رحمان، حکیم سید رحمان، حکیم سید رحمان، نور پشي نرو، ډېره ښایسته ډرامه وه. حامد صاحب پکې تاسو وایي، شهاب ورکې، ډېر ښه ملګري ورکې. حامد صاحب زموږ ډېر سل ډایرکټر و، عمر ناصر صاحب الله دې جود ورکې، هغه پروډوسر وي او قسم ده که نه. آغاز دې د ډرامې نه وکړو، د ټلویژن نه دې وکړو، د ریډیو نه دې وکړو؟ نو شروع شروع کې داسې کار و چې 1967-68 کې زه ریډیو ته رالم، دا وزونه به مې اورېدل، توکل خان، پنده خان دي، او زما لومبې لکه شعر و شاعري ما
دویم دریم جمعات نه لګه لګه شروع کړی و، خو داسې کچه شاعري و مې لیکلې، او بیا به مې د مشرانو د یاري دا کافي ما پرې وشله، ولنېر ته به مې لاړه کړه که نه، داسې لکه خاص ما یاري شعرونه نه و خو ورو ورو. بیا 1968 کې یا 69 داسې غالباً و چې زراله ما اړېدو پاکستان ته، ما جامت نه و کړی او دا دغه ومه. نو هغه زما غزل چې ما غزل یې راوړې لسته نوبل خان سبزی صاحب، هغه پروڈیوسر د میوزیک، پیر سلطان محمود اسسٹنٹ ڈائریکٹر، هغه وخت به دیتون بانو والد صاحب چې کړه، او قاضی غلام سرو اسٹیشن ڈائریکٹر. نو بس هغه ما غي دور کړې، هغه به نوبل خان صاحب هغه کې خوخه کړې، او سو غزل ریکارډ شوې، ډومبه غزل زما خیال محمد وی کم یو بلیس مشتر یار پر خوا کې ته، ها دا ساسو دی، دا زما دی، دا په بلګور بیا نو ډیرو خبرو نه به خبر شو. ها د دې علاوه دې نور کوم کلامونه ریکارډ شوي دي په ریډیو؟ ډېر بیا غې نه پس یو روبې غزل عظمت ګل وي، لا شیرانه و شه په خندا سترګې را واړوي، تاسو سګه نورمال ډېر نه راځي. جانانه یو غزل ویلو، اوخه مې ډیوې شوستا پس کڼو ما خامونو کې، تاسو دغه وکنه، او دغه نه پس ګولېسته بسوم ویلې، لیونی لیونی ګردم دی یادونو په سارا کې، سردار علی بنوسی ویلې دی، دستا په شو غشوندو پیسله د دی راوی، زما په منځ کې زلزله، نو دغه سردار علی بنوسی ویلې دی یو غزل نه، دا خو ډېر کلامونه بهر علی مې ویلې، بهر علی ویلې، دا بهر علی غزل چې کوم کنه په غریبۍ چې مې شرمېږي، دا 1980 کې په دې بچا میو سنټرو په دې دغه کې شالمار ریکارډ کې شو. بیا په بل چا څه نوم صابر نوم ختلو، نو شاولی التم ویلې و دلته ویلې، بیا شا د بل چا شاعر په دغه اخره کې وایي صابر له طبقه ته تیګه کې د مزه کدی عذاب زله، دا خو مخکې وایي تاریخ ویلو کنه، لومبیا وه تاریخ ویلی، او هغه کی وی وای صابر زړه ته صابر، نو ما بیا په دې باندې دا وکړه، ها نو بیا کې شو جوتان او خیال محمد دواړو ماته ویچاره، دا هو ډېر پاپولر شی، ما شه نه پاپولر شی به خو د ما نوم سره نشته، نو زه بخامه خدا دا مطلب اوریجنل ساسو دی، اوریجنل زما دی، خدا خو ساسو د شعر خمر شو، ما خو شعر په لوبو بیا راځو. تاسو ډرامه ارټسټ یې، په ډرامه کې په ډېرو ډرامو کې مکار کړی دی، د ډرامې ابتدا مو د ریډیو نه کړی دی که د ټلویزیون نه؟ خبره مې کوله که نه، چې کله دا شاعر پیشت تر اتلم راتلم ریډیو ته، نو دا مونته شاه بادشاه شو، خالق دا دومي صدر بادشاه شهنشاه دا دو بخي، دا ملګري به ما کتل خامس صاحب خاجم له استاد ریډیو کې کنه، دا د ریډیو کسان دي، بیا خو وروسته دویم ټي وي ته تللي وو، زمانه مخکې خو لکه اول د ریډیو کسان دي، نو دوی سره به زما ناسته پاسته و، نو بیا مې دې طرف ته د دوی نه متاثره شوم، خاص کر د بچه جینه، نو ما ویل چې ډېرې دغه ته راشم ریډیو طرف ته ډرامې طرف ته، نو ما آډیشن دپاره درخواست ورکو، او هغه ناصر صاحب، محمد ناصر صاحب د ډرامې پروډیوسر و، او قاضی غلام سرور صاحب سټیشن ډایرکټر و، بس هغوی زما ټیسټ واخیست، او هغې کې بس کامیاب شوم. نو بس هغې نه پس رومبې ډرامه دی کوم په ریډیو کې؟ یار رومبې ډرامه خو ما ته خو دشته چې نه یادېږي که نه، ډېرې ډرامې دي چې کمې دي، خو د وچې خان کې مې کار کړی و، ما خیال کېدای شي د وچې خان اول ګل لالا هغه کردار کړی و، هغه یا لکه اندر په یا ټینګه که غورځی مې نیک بخته، هغه پینده خان کا توکل خان، توکل خان ګل محمد خان هغوی کړی و، او په دویم ځل باندې بیا صوفي ساق ریکارډ کول، نو پکې زه وم، نو منشه هغه ده توکل خان لالا کار زما وکړو، پینده خان کار نومان شاه وکړو که نه، شابل پکې چا، نو هغه هغه ځان نه قدرت الله خان نه دی راته چټي وي ځان نه خان جوړ کړی قدرتي نه که نه، چا خو د خان خبرې که نه، چې د وچې خان دغه کور که درک نه لګي، او بار وي زما نو هغه ډرامه غالبا چې مخکې وکړو وروسته، خو دا اوس ماته نه دی چې ریډیو کې به څونه ډرامې کړي
اسلام صاحب ریډیو کې خو تقریبا په سوونو دي نه نو ما خو تا ته دا نه وایي چې په سونو ډرامو کې دې کړی مې خلکو سره سونو ډرامې کړي دي نه نو ما خو سټارټ د عمر ناصر صاحب سره هغه ستې عمر ناصر صاحب سره ډرامې بیا به ایم کې شاعر صاحب راغه هغه سره ډرامې ریکارډنګ کړې سو پی ساق سره کړې سردار علي صاحب سونه چې پروډوسرانو ټولو سره کار کړی دی بیا په کې ناصر صاحب یو پروګرام کوو پلوشی درې میاشتې شتا کریټر ما بیا بسمیر صاحب کا غونچی هغې کې درې میاشتې ما متواتره لکه دغه ومه ده کمپیرنګ ټلویژن ډرامو کې ټلویژن ډرامو کې زه ریډیو ته چې رالم دا 1973 درې وایم ښه او زه بیا 1975 کې ټلویژن ته لاړم هغه خدای شته ناصر صاحب بچاجي ته ووي هغه زه په سکوټر سور کړم هلته به وتلم فرمان صاحب تاریخي سره کښېنولم په دغویم زمانه اډیشن واخېستو او هغه وخت کې دا وه چې چا په ریډیو کې په 25 ډرامو کې کار کړی نو هغه هغوی به هغه سلیک کاو یو ډرامو ما ته یاد شي مخلې هغه ساده وه رنګینه نه وه چې ستاسو یو کردار په کې چې هغه واړه در پسې وي او تاسو اگې چې چېرته لاړ شي نو اگې پخ کړي اکمه ډرامه وه هغه علي خادی کرکټر وو او ترسکون ډرامه وه ترسکون فرمان صاحب هغه داسې چې هغه د وړوکوال نه ساده بادۍ مور یو فار شوي ګۍ مګۍ دغه کوي پټې رو رو داسې ساده بادۍ بیا خیره کې هغه د مور قبر لدی که نه نو هغې ته زما لیډ کرکټر وو او دې سره خو یو مسلک سمه خبره داره چې هغې کې د مور قبر لدی او فرمان صاحب راته ووي جاړې به کنه نو ریکارډنګ لچې تو هغه زور سټېشن دا نه وې نه وو زور سټېشن نو ما ته یو ګلیسرین راواله ما روانه غسته ما ته لوبه جاړې ما لوبه جاړه ما زه بس صرف د جاړه ما خو د ریډیو هغه خیال کاو چې نه ته مونږ وجاړو کنه هغه دا نه وې چې وخت به راولې لوبه جاړې ما لا چل تلاړو کیمره ودرله خبر ته کیمرا ودرول یاسم چې د مور یادونه راشي بیا خو دا برق سیب کوي د ساتو کوي او د مونږ کله تاسو راغلی ماته یاد شي آیا چې کنه نو اته یو مقبره واغی دا نو چې زه یو دل لاله منو بس هغه مور مور قبر ته کېم وا خو کې مور هغه وی وخ کرا ولا وخ کرا ولا وخ کې نه دی دا خو جاله مخ پر دې خبر وکنه پر دې خبر خو کنه خو هغه ته هم خو لکه پر دې خبر داسې و چې هغه خو لکه کیمرا ته چې دا د د مور قبر دی ما ته شبه به ریټیک شو بیا راشه په دویم ځل بیا رالم به مور مور وخ کرا ولا وخ نه رګي په دریم ځل بیا رالم ما ته دا ځل وی نور ریټیک دا د ریټیک نه منم وخ کې براولې تا ته ما وی چې ګریسین دا واخله تا روان اوس په مال ما ته وخ کې پکاري ها ولا مقبره وبچاجي دواړه تاسو تماشې لته دي بچاجي خو خو سوري ته ولاړو غلام بر ما سره نږدې ما ته ما څه چلو کوم هغه نسوار سر وکړو ها نسوار واچو نو ما خو زه ما ته فرمان صاحب نه یریده ما دا خو بس په خو د پروډوسر ډېر روبو کنه ها ها هغه تیزه مو تکړه پروډوسرانو په خو تکړه پروډوسرانو هغه بس ما نسوار هغه راکړه ها ما سترو کې واچو ها ها سترو کې مې نسوار واچو ولې یاره بس سترګې مې وپړسې دیو ما دماغ ته هغه نشه وخته سرم ربون په صحبت تالی وام نشه شوم خدای چې ما خو نه سیګریټ کړی نه میشي دم کړی نه نسوار کوم نو په ما به نشه ډیر زر خيږي نو هغه سره وانه ما یا الله سترګې خو مې پټې دي ما یا الله 50 روپۍ مې منلې 10 مې منلې شل مې منلې کدی کیمرې ته نه غلاړم او قبر ته کنه و سینم خو نه کنه اگر روانیم روانیم دا منخت کوم و جارم و موری موری دی خوالالم و قبر آقا تا دی کمره دی دا سلا داوی کم خوالالی استا اگر بس رو را گت رواق است ما خولی دونه ولی اکبر رو تاوی خیر دی جیوی مور قبر خطا که دا پلار قبر للا زبل قبر دا که ناکتا مور کمره خوال تا لگی دل نو اسی با دی سر لکر رازی دا سی بیا شیرالو چې خواله راغې ویل دا ولې سترګې زما پړسېدلې مال دا در راته وی چې نسو هغه ته ویل خدای دې غر که سړی جوړونکو هغه لختې بیدن نه هغه ته بس مخلاص وینځه خو سترګې مې نورې مو پړسېدې بیا رالو بر صاحب دا ځای کې کټونو مټون کېناستو شمولې مې لمونځ کړی وی زه ومه ماته یاد شي خوبس چې دغه دی دا څنګه چلې ما چې اوس هم ټیک نه یم نو هغه ریکارډنګ یې کینسل کړو ښه دا راته وایه په وخت وایو ګریسرین دی دا خو ډېرې واقعي کېږي فنکارانو سره څونه ډرامو کې به دې کار کړي ټلویژن ټلویژن بلا سیریل دی ما دا کمی دا
اوس قدیم ولا اوس د خدای وبښه هغه به بیل بیل ډرامه ډایری کې لیکله ما بالکل نه دی لیکلی خو به بشمار ډرامې دي خدای مزاح مزاح د ټوکو ټکالو کردارونه تاسو ډیر کړی دي دا د خوښو کنه دا به پروډوسر دی ما مطلب دا چې او د شروع نه د بس کابلی طرف ته لاړ ښه کودلی صاحب یو ډرامه راکه کامیډي وا دا فارما صاحب تر سکونو کامیډي وا ښه بیا چې کمدانو دا علی خادی دغه کامیډي وا مسعود شاه صاحب چې کوم د ډرامه ستړي مشي کوله کامیډي وا موږ دوه بوډاګان درونه پته اه او دغه او درا محمد رسول محمد رسول مشروري اه اه ډیره زبردست ډرامه سټیج مو کړی په سټیج مو کار کړو اه سټیج مې نشر حال کې کړی خو او داسي دغه ځکه کوم یو ته خاص سرکاري فنکشن وکړ بار ته خونی د لیتاس خوډر شهرت لرلو کړ یاره اسلام خان صاحب د بار لرلو ماته ډیر ملګرو وي بعد وخت بدر پاسپورٹ نه پاتې شوم پاسپورٹ ما اوسه پور نه کې جوړ کړ هغه به پاسپورٹ جوړ کا ما سره بنو ډیر ملګرو وي خو یاره سرکاري نوکری مې مونږ شوق مې نه و بار ته نه ډیر شوق تاسو دا قاضی مولا صاحب حامد صاحب چې کوم دې اسماعیل شهید د سیدرمان شو دا ټول بیا فلم تم تللی دي پښتو فلم ته تاسو نه تللی زه نه يم تللی ما ته افر شوی دی ها ورته ما مخکور راته وی خو بل دار چې په فلم کې وخت ډیر لګي کار لکی جو وخت ډیر لګي بل ته یو سین دوه درې ولم زینم میا شل ودې بل ته تیری تاسو ذکر وکړو د نوکری ذکر مو کو نو تاسو د معاش ذریعہ خدا فن نه نوکری کوي سکی نوکری زه سین ډبلیو کې ما ها ها پس هو دی ته سره ما ها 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 دار ته وای چې تاسو شاعری کوي نو کتاب مو چاپته کتابونه ما 1980 کې یو دوه کتابه چاپ کړو نامې څه دي یو د غریب پریادو ها او یو کیمیا صداقت نه نو هغه کې غزل دي کیمیا صداقت کې روبیانې غزلې نتونه مختلف غزل بندلی ما ماساس یو کردار او بندلی دا رنگ پرنګ کې زمو ما او شینو ما هم دروغ ول ما هم دروغ او ډیر خطرناک دروغ هم ویل خطر ما پکې مدام ګل نو چاغه وي نو زه ما و به چی زب په ځنګل کې روانم شپې ته او یا پلانګان د وتل خو چې ما ورته کونټې داسې کړل لکه دی یو نه مخکر و دنګاو کنه نه نو ورو تختې دل دا چې دروغ به ما وي هغه به وي کنه چې نه سره نه یغبي نو په هغه خدای دې کړه په دې ریډیو کې پروګرام ونه مې نه لري هغه دادا صاحب کاو نو هغه قادم الله او استاد زو ما یو راته بل کا څو څوک نو قادم الله براته حق کوله کنه خلي استاد نو ما یو دلته په چرګ سور شوم په چرګ سور شوم او چې چابک نه ورکو نو بس ته کوي کاپ غر ته ورسېدم نو ما هغه پروګرام ته نه مشهور شو او چې لک دروغ ولا څه به څه نه ویلې شي وایې او دې بازي کار کې چې څومره ورولي پکې دیږي کنه ها توفان سے بچی مسودی لخیرہ بچی میں دا خیر سارا ټول شپک دی درې لکه اندری جن کړه سبقونه ویلې دي سبقونه مشر ملور دا ایم ای کړه ماشاءالله ها او ورپسې بی بیا یو دوی دی هغه مټک کې در سلور د پیل شو نو ساده د کور کار کوي ها بیا ورپسې چې کوم ته بل دوی می دی هغه ایم کام کړي دي ماشاءالله او بیا ملور دا وسې می سکی دا بچی څه وی د فن په حواله باندې داستاس جراسم چې ته کم بچی ته خطر نه هغه خدا شوق نه کوي خدا نه چې خان دی را خان دی زمانه پټ ګوري زم ما وړاندې نه ګوري خو زمانه پټ چې کم به به ګوري او مور ته مو چې ابو دا ډرامه کدا دی کوي نو خو چې کله په ټي وي ډرامې بیا ټول ناشتي خو لکه وسدان چې ریکارډ یا صدقه طوفان سپڅ ته کم وارد می وارد موغه سي دي دي فن په برکت دوی ورډونه هما د د دې نشر حال والا اوسوس مخ کې چوسو اها خپت زنده امين اها دلته مې کم دي نو هغه کم وارد ورته ويا دو درې وارد د ریجنل اکسلنس ایوارډ او ماته ستا سوغسه ماره بنگش گورنر هغه راغلی دلته مې کوڅو کې هغه په لاره د ریډیو نه مې ډېر اغېستې دي سوشل ویلفیر نه پولیس ډیپارټمنټ نه دا غې نه مې اغېستې دي طوفان صاحب نو صدرتي ورډ لپاره کاغذونه مطلب چې دوی لیګل او بس ونه شو اذن نصیب خبرې دي الله دې کې به دغه د عوامو دولت طرفه چې کم نه دغه غټه ورډ چې تاسو خلک خوخي تاسو فن خلک خوخي تاسو انداز زما ډېر زیات وخت تاسو د غنور په چنارون ډرامه شو پاره کې تاسو کردار ته خلک چې کم نه داسې لیواله ناسو او په دغه ورځ به دې ډیوټي چې
کوم ورځ باندې به ډرامه هفته کې به درې ورځې وکړم، په دغه ورځ به زه لږ لیټ راوتم ځکه چې ما به ډرامه اورېده پای کې ستاسو ښه کردار. که یو کلام در سره داسې وي او لږ دې کتونکو ته ووایي. نو کلامونه خو شته دی، اورېږم ما دلته کاغذ بیخي ورسه شو. ښه، نو کلمونه خو زما سنجیده شته او مزهیه بخیزه داسې د ټینشن ماحول دی. لږ تیرې شوي بیا تبرونه کله اخوا کله دیخوا، کله اخوا کله دیخوا، تیرې شوي بیا تبرونه کله اخوا کله دیخوا، خورم بې واره ګزارونه کله اخوا او کله دیخوا، که لاړلې بازار ته او د سبزۍ تپوس دې وکړو، که لاړلې بازار ته او د سبزۍ تپوس دې وکړو، ماتوي خلک سرټونه کله اخوا کله دیخوا، او څوک به څنګه د دوکاندار نه د ګرانۍ پوښتنه وکړي، څوک به څنګه دوکاندار، څوک به څنګه د دوکاندار نه د ګرانۍ پوښتنه وکړي، ځي سیبانو له پنډونه کله اخوا کله دیخوا، خطرناک دی. ښه، دا ټول خلک دې خپه وي خو چې سیب درنه خوشحالي، ټول خلک برابر وي، ټول خلک دې خپه وي خو چې سیب درنه خوشحالي، سیب درنه خوشحالي، غونډوه بیا سر لوټونه کله اخوا او کله دیخوا، او دې بجلۍ والا ته خدایا د نیکۍ هدایت وکړي. امین امین، دا دې زبر د بجلۍ والا ته خدایا د نیکۍ هدایتو کې، په توکل لی دي بیلونه کله اخوا او کله دیخوا، راته ښکاري کمیټۍ والا په اوږد خوب اوده شو، راته ښکاري کمیټۍ والا په اوږد خوب اوده شو، ځکه وینم څښا ګندونه کله اخوا او کله دیخوا، که لاړې قچرو ته د واسکټ خیر دې بیا نشته، وی ښه، که لاړې قچرو ته د واسکټ خیر دې بیا نشته، بابوګان وخې جیبونه کله اخوا او کله دیخوا، او نوران شاه چې ځې بازار ته نو دواړه لاس دې په جیب کې ده، نوران شاه چې ځې بازار ته دواړه لاس دې په جیب کې ده، ګنګپان وخې جیبونه کله اخوا او کله دیخوا. ډېره مننه طوفان صاحب د وخت راکولو، یو جهان مننه، او د معلوماتي خبرو کولو، ساسو د فن سره ساسو د ژوند نه بم چې کوم دینو، اول زه خبر شوم دا دیرش کاله مونږ په یوځای په دې ویډیو کې تیر کړل، یو بل سره چې کوم دی خولې مونږ نه دي سپړلي، نو نن زه خبر شوم ساسو د ژوند نه، ساسو د حالاتو نه، دا کتونکي اوریدونکي خبر شو، یو جهان مننه کوم، الله دې عزتمن کا، خدای دې خوشحال ساته، ګرانو ملګرو ستاسو هم یو جهان مننه چې دا دومره وخت تاسو مونږ برداشت کوی، او بیا دا کیمره چې مونږ ته چانی ولی ده، برخوردار نادان تخلص ته خالد خان نادان صالح ایډیټینګ به کیږي، خیر صالحه د مور پلار، به دا کلوزینګ بیا کوم. ښه، ګرانو کتونکو او ډیرو عزتمندو لیدونکو، نو د دې نه مخکې چې اجازه ته غواړم، یو خاص طوفان صاحب زما دا چینل شپږ دېرش لکه کسان ګوري، خو هغه سبسکرایبر دی هغه اتلس زره خوشا دي، لږ دې خلکو ته وایي چې دغه تلاله ګوته وړي که نه، نو بس خو دا یمه چې اسلام خان صاحب ستاسو خپل یو مقام دی، او بیا چې تاسو داسې هیرې را پیدا کوئ، داسې لارونه را پیدا کوئ، نو په کار ده عوام به خامخا په دې مجبوري ګوري کوي، خو پوهېږي ډېر خلک پوهېږي، نو خیر دی که نه پوهېږي، خو تاسو داسې چې دغه ورته وښایي چې څه طریقه بس دغه مخامخ راځي دې ویډیو سره که نه، نو هغه سبسکرایب لیکلي دا ټلیا ونده به چې دې لږ ته یوسي، نو بس را به زه ویډیا مفت کې سبسکرایبر څه ته وایي، ویډیا ګاک، زه چې څه کله ویډیو ورکوم ډایرکټ به تاسو در دي میخ بنې، او زما سبسکرایبر چې زیات شي، لږ د دې چینل افادیت به زیات شي، زما هر ویډیو باندې ماته چې کوم د یوټیوب د طرف مبارکي راځي، او سره دا هم راځي چې خپل کتونکي کنوینس کا، نو ډېره مننه ستاسو هم، او د کیمرامین صالح نادان صاحب یو جهان مننه چې وخت یې وویستو، او دا کیمرا دې طوفان صاحب ته چې کوم دی نیولی ده، او ماته ثواب یې وګټو، د مشرانو خدمت وکړو، ستاسو د ټولو یو جهان مننه، السلام علیکم.